Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nuclear volume, yeah, volume of the nucleus. The Hasti Huj. The Hasti Bahujum Sunday. No Hastamanga goal akhlu. Diary Pichakal. او کله چې موږ سره شی ګولی داغه لپاره فارمول موږ سره وی دا موږ سره مثال کېږي سلو پر درې پای آر کیو دا موږ سره یو شی حجم چې ګولی سلو پر درې پای آر مخاب سره مثال او موږ ته دا معلومه ده چې آر موږ سره مثال دی آر زیرو او اے یو پر دری مزه بسو کما چه دا آر قیمت چه کم مون سر دے او دل تم آر دے نو دا برخه با زواخ لما او دل تاوی وزا کما نو ما سر با وی دا مون سر میسایوی شی سلور پر دری پای او آر پا زی با زواز کما R0 A یو پر دری پول دری نما سر با مساوی شی سلور پر دری پای او R0 با دری راشی او A چی دا یو پر دری زرب دری بشی نما سر با راشی سلور پر دری پائی آر زیرو تری اے دا مون سرا فارمولا شوا دو ہستے دو حجم معلومول دو پار دا ہستے دو حجم معلومول دو پارا دا مون سرا چیشو دا یو مون سرا فارمولا را او مون سرا دو ہستے ڈینسٹی ہستے حجم چھتے دا تقریباً دا ہستے حجم چکم دے دا مسرا تقریباً دس ٹین مائنس فورٹی ٹو دے پینٹر وال کے دے یعنی لس پتہ منفی دو سو لکھ مکبہ پینٹر وال کے دے نو دن معلوم ہے کہ جو حجم انتہائی کچھ نہیں دے نو کله چې د یو شی حجم کوچنی نو ډینسیټي زیاته وي ډینسیټي څه موږ سره دا موږ سره زیاته وي غواړو چې د والیم آف پروټان پیدا کړو چې وکړو والیم آف پروټان نو موږ سره فارمول چې دی سلور پر درې زیرو تھری نما سر براشی سلور پر در پائی اور آر منگتا معلوم دے چاہ یو اشار یا دعا لس پتہ آدھے من پی پنزل لس دے اور پروٹان اٹامک ماس سے دے یا تمہیں نمبر ایک لے گا چھ دا یو دے مدا کمنگا ماسی بکو نو دینا تقریباً راضی وا اشاریا دعا در دس پتوان دو من پی پنجو سلو متر مکا دام سر راضی نو کوڑ چمنگا والیوم د یورینیم پیدا کو والیوم د چا د یورینیم پیدا کو نه پارا موږ سره پارمون بشي فور بائی تھری پائی آر زیرو تھری اے
نو باید اول منگا آر شوا پیدا کو آر منگ سر ویلیج آر زیرو دس او اتدیش پر یو پر دری آغین منگ آر تیر درس کی رئیس دیو چھے واشاری سلور دری شپک شپک دس پکان دو من پی پینزل اس میتر منگ رئیس دیو تیر درس کی نو زبا دا کیمتونو دلتا وزا کما چی ماس را براشی سلور پر دری پائی چاہی دا سلور پر دری پائی او دا کیمتونو نی کن دا چیزا ڈاریک دلتا کولی شنچ آر کیمت پکیو آچو ما چاہی دا نو سلور پر دری پائی آر کیمت منگا رئیس دیو یکام دلتا وزا کن چاہی دا چھ مثلا ما سر وہ اشاریہ بخیر منگ سارا یو اشاریہ دعا ضرب رس کا تاوان دو منفی پینزل رس صحیح تاوان دو دری اے منگ سارا دو سوا اتھا دشتے دا کا منگ ماسی بکو صحیح دا نما سارا دا والیم آف دا یورینیم چھ دے والیم آف دا یورینیم دا منگ سر راشی 1.7 2 1.7 2 10 raised to minus 42 متر مکر دا منگ سر حجم دا یورینیم شو یو اشاری و دوا لس پتاوان دا منفی 200 متر مکر حجم انتہائی کم دے صحیح دا ہم مخبیل چی لس پتاوان منفی 200 انتروال کی رازی یو اشاریہ او دعا ضربلس پتوان دا منفی 200 چې دی دا د یورینیم حجم شو د یورینیم 236 مونږ سره د هستې حجم شو مونږ سره اوس که مونږ تناسب واخلو د یورینیم او د پروټان ترمنځ تناسب واخلو نو ریشو ریشو اخلم ریشو آف والیم آف یورینیم اوم دارنگی والیم آف پروٹان نو ما سر دا یو اشاری او و لس پتوان دا منفی 200 خراب متر مکر او پروٹان کا زو اخلما نو غمنگ سر راغے مکی منگ رایویس تا پروٹان دا پارا 500 خوش آکی و اشاریا دوا درے لس پتوان دا منفی 500 متر مکر نو دینا تقریبا فکس 286 رازی 283 رازی او په هسته کې نیوکلیان چې دي دا 283 دي په هسته کې څو نیوکلیان دي د یورینیم 283 لکه یورینیم موږ سره 92 دي او بل چې دی 238 دی نو که 238 نه د 92 لرې کوم نو دی نه تقریبا ما سره یو سلو شپږ سوه لیک راځي مثل شپاک سالیخ نیوٹران دی دو نوی پروٹان دی او دا اے دا نما سارا ٹوٹل نیوکلیان چی دی دا 233 نیوکلیان پا یورینیم کی